الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ما د مولانا صاحب له ځان ځکه مخکې کړ چې زما هارټ بیټ زیات شوی دی، دا جوس مې لاس کې نیولی دی چې زه کور ته ځم. محترمو، د اختر د خوشحالو ورځې دي او په دې ورځو کې موږ خپلو ماشومانو له پیزار اخلو، کپړې اخلو، موږ خوشحاله خو سنجیده مسلمان، پوهه مسلمان هغه به 100% نه خوشحاله. د هغې وجه دا ده چې د تاریخ په شان یو وارې بیا قبله اول په سره اور کې ولاړه ده او تورسرې زنانه په چغو سر دي، نو مومن مسلمان په داسې حال کې نشي خوشحالېدلی. خو زه د موجوده حالاتو باندې خبرې نه کوم، یو خواهش او د زړه خواهش مې دی او تاسو ته یو التجا لرم چې د تاریخ د ټکړو نه یو ټکړه ستاسو په خدمت کې مخکې کومه او توجه درنه غواړم، خصوصا د نوجوان نسل نه. الله دې وکړي چې ستاسو زړه ته کوزه شي. علما کرام ولاړ دي، د فلسطین دا جنگ څو اوسنی جنگ نه دی، کله چې د بیت المقدس بنیاد ایښودل شوی دی په دغه خاوره باندې د صلیب او د قرآن مقابله روانه ده او تر قیامته به په دغه ځای دغه مقابله روانه او تاریخ د دې ګواه دی. تاریخ لیکي چې د نن نه 1403 کاله مخکې په دغه خاوره باندې صلیبي الغار کړی او د مسلمانانو قتل عام چې کله شروع کړو نو مسلمانانو مشوره وکړه چې مسجد اقصی یو مقدس ځای دی، هلته به موږ ته فنا میلاو شي او دوی به موږ نه وژني. نو تاریخ لیکي چې د 80,000 نه زیات مسلمانان هلته ټول شولو، خو چې کله صلیبي فوج هلته ورسېدو نو د مسلمانانو داسې قتل عام وکړو چې د دوی د ګوډاګانو خپې په کوڅو کې د نیمې پورې ډوبې شولې. نو دا اوسنۍ خبره نه ده، خو چې کله داسې یو یلغار شوی دی او ظلم شوی دی نو الله پاک د مسلمانانو دپاره یو مسیحا رالیږلی دی او بیا یې د مسلمان بدله یو په دوه اخیستې ده. نو د دغه مسیحاو نه د یو مسیحا ته وایم او خواهش لرم چې تاسو یې واورئ. د یو داسې مسیحا تاریخ درته وایم د چا په هکله چې قاضي بهاءالدین شداد لیکي د هغه د مرګ سترګو لیدلی حالات چې دی د دغه وخت کې د شام بادشاه و، د فلسطین بادشاه و، د مصر بادشاه او دغه ټولې ښځې د حکم د لاندې وي، خو چې کله دی وفات شو نو دی چانده باندې دفن کو. د حکم نه و چې د بیت المال نه د زما دپاره پیسې خرچ شي. د یو داسې مرد مجاهد خبره درته کومه چا چې دا خواهش کړی و چې اول به فریضه فلسطین ادا کوم نیسم او بیا به د هغې نه وروسته فریضه حج ادا کوم، خو دغه دواړو کې د حج کمرمان چې پوره نه شو د هغې وجه بل کوم رکاوټ نه و، د سره ذاتي پیسې نه وې او خزانې له ګوتې نه ورللې. عزیزانو، لنډه کله چې قاهره کې ملا وتړله د فلسطین د ازادۍ دپاره او ورور ته یې مصر حواله کړه او د کرک په قلعه باندې کله د محاصره واچوله نو دغه محاصره چې وه دغه 3 میاشتې طویله شوه، اوږده شوه. دلته د سوډان یو انټلیجنس افسر راغی چې په سوډان کې د مصر خلاف یو سازش روان دی او دغه لګېدلې ده چې ایوبي په مصر کې نشته دی، حمله کوي. ورور یې د جنګ مهارت نه لاره خو حمله یې په سوډان وکړله او د دغې وجه د ګیرېدو د مسلمان بېایماني وه. مسلمان جاسوسي وکړه او په لاره کې خوراک د هغه نه ونیول شو او دلته علي بن سفیان ایوبي له راغی چې د مصر حالات ډېر خراب دی، واپس لاړ شه. په مصر کې نوجوان نسل ګمراه شوی دی. نوجوانانو په مصر کې نوجوان نسل ګمراه شوی دی. په دې 3 میاشتو کې فوج کې د بغاوت خطره ده. مشران او امیران چې دي دا دوی په عیش او عشرت باندې صلیبیانو راړولي دي، نو بهتره دا ده چې موږ ته بېرته مصر ته لاړ شي. نو په دغه دوران کې د نورالدین زنګي راوغوښته او چې ته ویې ای افسوس چې ما څه څومره سرپروش دي او مسلمان کې ایمان نو نن به ما د خپل مشن نه پرې ما د صلیبي اور میږ نیولی و خو رانه خلاصوي. نو په دغه وخت کې مین او اصلي خبرې له راځم د صلیبیانو یو اجلاس دی، د هغې صدارت یو مذهبي پیشوا کوي او د یو مشر هم ناست دی او د جرمني یو انټلیجنس افسر دی ورته رپورټ وړاندې کوي، ورته وایي چې تاسو د ایوبي سره فیصله کوون جنګ مه کوئ، داسې نه چې دی واپس لاړ شي او مې قتلوئ.
نو دوی دغه ورته وایي چې موږ خو د هغه پروګرام روان کړی دی، موږ یې د کرک نه تنبهو بیرته. وایي نه، ما په هغه کې دننه جنګ شروع کړی دی، ما په هغه کې نفسیاتي جنګ شروع کړی دی. هلته مې په مصر کې امیران په لاس کې اخیستې دي، حتی دا چې د خوراک وزیر مې په لاس کې اخیستې دي. د دغو مشرانو ته مې عیش عشرت زنانه روپۍ دا مخې ته کړي دي او هغوی په دغه ګمراهۍ کې دي او نوجوان مې په لوبو ګمراه کړی دي. دا زه د ځانه نه یم، خفه نه شئ. دا د داستان ایمان فروشو کې د علماء کرام ولاړ دي، په دویم جلد کې په 124 صفحې نه دا قصه شروع کیږي. ما د هغو نوجوانو لاندې میدانونه جوړ کړي دي او بیا یو تصویر پیش کی، تصویر پاش تصویر. کله چې دا مشران دا ویني د اوسپنې نه جوړي د دوی حالات بدل شي. بیا ورته وایي یوازې دا نه، د دې سما حشیش لیږلي دي، نشه مې لیږلې ده او د میدانونو په کونجونو کې ما دې ورته کمرې جوړې کړي دي. جنکۍ دې ورته اشاره کوي، دوی رابلي چې کله دوی دا تصویر وویني، کله دوی دا حشیش وڅکي، نو هغه بیا نه په ځمکه یو نه په اسماني. نو زر ده چې په فلسطین کې به د دې عیش او عشرت دپاره بغاوت وشي. نو مذهبي پیشواو ته څه وایي؟ اوس مقصدي خبره واورئ چې جوړې تا زما غوندې د قرآن مطالعه کړې ده، تا ته دا پته ده چې مسلمان قرآن کې د دیو شهید ته مړي ته شهید ویلی دی او ژوندي ته غازي ویلی دی. دوی تاسو د ټولو په جنګ باندې نه شئ د دیو نه جنګ ګټلی. دوی که تاسو کمزوري کوئ نو په نفسیاتي جنګ به په کمزوري کوئ. دوی به تاسو په نفسیاتي جنگ باندې کمزوري کوي. دوی ته به تاسو پیسې مخکې کوي، دوی کې به تاسو غیر اسلامي د سود غوندې نظام راولئ، دوی به تاسو مقروضه کوي. او چې کله تاسو دا وکړو نو دوی به د قرآن نه غافله شي، او چې کله دوی د قرآن نه غافله شو د قرآن مطالعه یې پرېښودله، دوی به ګمراه شي، دوی به مقروضه شي. او زر ده که داسې وشوله په دې ټوله دنیا به د صلیب حکمراني راشي، په دې ټوله دنیا به د صلیب حکمراني راشي. عزیزانو که موږ یې منو په دنیا باندې نن د صلیب حکمراني ده. ستا په پاکستان کې ریمنډ ډیوس غوندې سړی 3 کسه قتل کړي، په باعزته طریقه باندې لاړ شي، په باعزته طریقه امریکې ته لاړ شي. ستا یوه خور چې خالي نظام دی پې او هغه د دې ځای نه موږ به تواله کړو امریکې ته بوځي. تاسو خدای دا د صلیب حکمراني دا او که نه ده؟ دا او که نه ده؟ په افغانستان کې یو بوت ته نقصان ورسېږي او هغه ټول افغانستان لوړې بوړې کړي. ستا قرآن روزانه سیزل شي، دا د صلیب حکمراني دا او که نه ده؟ ته په خپله مرضۍ د چا نه تېل زرزان نشي اخیستلی، دا د صلیب حکمراني دا او که نه ده؟ ته عرب ممالک تیلو باندې د اسرائیلو بچي بمبار کېږي، دا د صلیب حکمراني دا او که نه ده؟ نو عزیزانو موږ د صلیب په حکمرانۍ کې دا به څنګه ختموو چې کله موږ قرآن ته توجه وکړه، کله موږ نظریات د قرآن ته کړل، دا قانون دا مرګول کو او په دې ځمکه نظام الهي راوستو، نو بیا ګوره چې دا ریاست به د فلسطین دپاره به جنګېږي. وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم الله احسن الجزاء.